اخرى ما غلطه بها غاكم دغري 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 ها دغري يا اخرى انت تروح في الليل ها دغري يا ما قول هذا دغري تسكت تذاكر ديني اخرى بدينا كم بدار خرده دا كتلار بينا داو ايش خرده خرده سبراكم تنيا دايس كوز دايو دايس دايو دوسه ورچه دوسه کاته داو واو واو د ټکول او بوته مړه واو ورچه څه څه مې ګولاو مغل ته به راکو کله دې سکبلو ګاو تو ده تاته مال تسو ها کلا ګور سره چای دي خدا خو بوي کي او بو ته وره له بو بوچ بخار خو را وره سونه دی وطن ما نو ده په واره چا په چا به شو دلته په واره سبا دل دی جا لیک دلته چا ته جا دی دلته و نو زوم دا راځه ته دا کو دی او بوی سړي راځي دا ټول کو کا راځي ته واره راځي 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 خو دې خې خو په دل ته واره راځي ور اخ رواله والا رواله چا په دا به دا چا ودال د کوز واړو ورګه تا کوز واړو وا ګل محمد کوز واړو کوز لګی دا دا دی اولای نه سوب سه نه ګم پټی ګا بیا ولا کده چا واره د کوله ولا کو لا نی مګولا فیګ تا کوز واړو ولا په خبر نه فیګ زه اوس یما و په دې خلو کې راړه راړه خلاص نه کوزا تا کوزا وښ اخر خو بم دا ټولوي کنه مې ټولوي دا ته واره وي دا ته واره په مخمل تا وخت درته سه لک شات سه د څه درته کده خر ادم مو زنو نه ورکه کلک وښ وښ نرګي کوسکا دا چر اس په خول مو ته خل دی الله دې ست شه
مضبوطه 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 زول بالبدي دغسك دغسك برجع بلا
من اللي درت واجهو تجوك بكذا أول جانا بري خلاص أبو خلاص
أنا أخذ رخصه، ولاندي وسرزاك ولاندي ما فرق هذا الدواني هالجيني.